بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سمر چم کتن کی مرگری ری تاسو ٹول بدا ٹول سلسلہ قتلی چیرا نظام الدین اور نظام الدین سر جکم دے نور مرگری ہم دریا پانچکوڑہ کی لے گیا دی غپے والے رسے و سروے جاکٹیا چولی وے او پدے ابو کی مخفقت روانو چدار چا دا پار روانو دامونگا دا آرنگ چکم صدام مرحوم شپاڑس کلنا ننن ندری ورز مخ کی دے پانچکوڑہ تا راغلے ہو او لامبلے او بیا ردے ابو ڈوبے دو شکار جوڑ شو وفات شو دو سو پورا گا پدے ابو کی لا پتہ دے داغا دا پارا لٹن روان دے دا آرنگ چ سمر مشران دی حمزولی گلالی کشران ٹول چ دے پدے غم پلا پیٹ کی راغلی دی واغی بار بار زمون سر رابطے کولے چیرا نظام الدین بھائی تاسو مہربانی ہو کہ راشے زمون سر پدے غم کی شریک شے مونگ دا اللہ دا رضا رالو پدے غم کی شریک شو ہمدر صاحب تم رابطہ اکڑلا ہمدر صاحب سرد اخبل ٹیم دا مرگر راغے دا سمر چ پشاتا سو دا مرگری ولاڈ وینے دا ٹول لمبوزن مرگری دی دا اخبل وس مطابق چانٹرین کڑی نہیں دی طبیبان دی بس چې پچا غم درد راغلی دی خپل وس مطابق یې کم دی پاغه غم کی شرکت کړی دی نو سمر چم کتن کی مرګری دی ټول دعاګانو کې ردی غم زپ خاندان د پاره چې الله پاک پی رحم وکي او دا صدام حسین چې زر ته زرا خدای پاک چې د هر چا په ذریعه پیدا شي د خیر سره نو موږ بلټون کو تاسو کتن کو تر دعاګانو اپیل دی کمی خويندې میندې کم مشران بزرگان چې مونږه ګوري مونږه اوري نو زمونږه تاسو ټول ته دا احتجاج کو اپیل درته کو دعاګانو او دد برکات نه پرولو کوي صورت یاسین ختم ولو کوي نننې چې کم سټګلو کم ریسکیو آپریشن ہو کم لټنو د کم دینه چې صدام مرحوم ڈوب شوی د اغه زینا تر دغه تنګې پوری زمونږه اغه سرچو د خپل وس مطابق نه مرګرو سره وګو سبا رب ان شاء الله مونږه د بوساق د اړخنه را رواني ګو پسین به پخکته نه ځو بلکې په برابر ازو سونو ډبونه دي اغه ټول ډبونه وګورو نو تاسو ټول کتونکو تر دعاګانا اپیل دی همدر صاحب در سره دی همدر صاحب سره خبرې کو همدر صاحب الله دې خوشحاله آباد دره زمو سر خو الفاظ نه سي په کمال الفاظ مونږ ستاسو شکریا ادا کو خدا شکریا پکې سشتریم نه ځکه چې راغم زموږ استاد سره ټول شریک دي بالکل بسم الله الرحمن الرحیم سرجی شکریا ادا کول صدغه نشته دا غم لکه دا په هر چا باندې راتلی شي نن په دیو باندې راغلی سبا په موږ باندې راتلی شي او د الله د رضا لپاره به وسمن ودریګو انساني همدردی بکو زمنګ د خزانی خلک چری د مجاهدین دي سرجی خو دیو لګ را بیدارول غواړي لګ دغه غواړي د دیو لګ اویرنس کول غواړي دغه کول غواړي نور زمنګ د خزانی چې ستا سل کسان پکاري ک 200 دی پکاري ک 300 لامبو زنده بل ان شاء الله موږ درکو او زمنګ کتونکو ته صرف د دواګانو اپیل لے او ختمونه وکي او ان شاء الله د لاش په ان شاء الله ستاسو خبره چې سبب الله موږ لرا کوي ته بوساق نه بزنی کسان را رواني کی زنی بردی سیډ ورسی نو ان شاء الله موږ خپل سترګل ساتو د خیره سا او نور ارسه د رب په دغه کې مرګر چې ستا په یو کال راغلی دی بس د خپل ٹیم چې کم دی کنه د غون ٹیم ز ډیر زیات شکریا ادا کوم د خزانی والے ز ډیر زیات شکریا د مټي والے ادا کوم چې دی په معمولی کال باندې په دغه میسج باندې دی راغلی دی سر جی بس الله دې ستاسو قدر وکړي خوري خوشاله کا سمر چم کتن کې مرګری دی دا ټول زما سره اغه مرګری دی چې عموما ما بچي والے چیرې په هر کلی وطن کې ز کور جوړول غوښتل غواړم ا کورونه ما په داسې شکل کې جوړول غوښتل چیرې د دې ابو ڈبکڑی پسی گردے دل ڈیر جات کڑوی ڈیر جات لی غمی دا ٹول واری سانی را سر ولال دی دا تاسو کا تیش ہے دا غریبانان چیدی نن درے مورز دا او سرگردان گردی را دی ابو پر غاڑا مانی یو زی بل زی بل زی بل زی وچی دارنگ نوجوانان والا راشی نا دی آگا تب تسلیو شیز رای خوشحال شیز یار دا زمونگم سوکتا پوس والا شتری دا دی رور سر بخبار کو رورا السلام علیکم دا غم چی پتاسو را غلے دی نو ستاسو په دې کلی سره تیریږي او بعید د ماشوم دا راته و چې عمر یې څو نو او دې څنګه راغلی و بس جی دا ترور کر راغلی و او دلته کې اول ویل چې موږ یو دوه کسان راغلی هغه ویل کمرانی ته ځو بل دې هلک ویل چې سیند ته ځو سیند ته ځو چې سیند ته راغله نو بس هغه دې د شیوه کو چې یو پیر دې سیند ته ورالی ویل چې ما له ډېره غټه مزه راکړه چې دې سیند کې ورامم بیا دوباره بیا وراله پدریم چې پیر چې وراله بس ډوب کړی ډوب کړی دی تاسو بیا اطلاع چوکړه
به اطلاع بس ناوخت او شو غالباً دسه درې سالور بجه وي ها پینځه و پوره ها چمن خبر شو خبر شو خو مونږ په دې شکل نو خبر شو مونږ ته اطلاع د سره را شي را دلته به طریق یو د ترور زی دی اول چاغه او جګړه وکړه ها او لکه یو په ټوپک باندې ځان مشتو صحیح زو بس مونږه به استرار روان شو کور کې بس دسه انګولا شروع شو مونږ څه چل و شو ها یوانی ما ګنټه دوه ګنټه کې مونږ را ورسې مور ته پته شته چې هغه ډوب شوی دی ولی وته نشته او پلارې دلته دی پلارې په دواسه کې ارے سعودی عرب کی سعودی عرب کی رے اگہ تا پتہ شتا اگہ تا پتہ نشتا نشتا سبای بدری بجے غالباً فلائٹ ڈرائی تا کل نجدا غم شوی نو ستا سو ٹول کلی پلڑزان دے سونا خلق دل تک پرے ابو مانی کر جائے منگ دے دے وجہ کور تا جی سر جی نشت لے نشت لے تے دی وجہ نشتا چلتا یو شور یو انگولا کتا سو کور تا لڑ سینا بدا تا پوس کی صدام چ چ چل و شو را پیدا شو کہ پیدا نہ شو دقه یو خبره دقه یو او زمون سعید سم نشته دی وجہ من کور تم نشت لے د صدام په عمر چ کم بچونګری ګلالی دا غو ته بس پیغام ورکی بس هغه ته دا پیغام ورکو چې په دې سین کې نور نه لاندې چې نه لاندې ولېشتره غاړې ته ځای نشتره کویان شتره بمبېشته په کورونو کې مامو بشتره په هغه کې دی لاندې خو سین ته نه راځي ان شاء الله سین ته راځي نو خرابېږي به دا قبال لکه راځم موږ چې څومره چم کتون کې مرګري دي دغه تاسو کتل دا ټول وارثان را سره ولړ دي زموږ صرف د ویډیو کول مقصد دا دی چې اوس په صدام پسې لټون کیږي او په دې لټون کې به کوم دی مختلف نوجوانان چې کوم دی به ګرځي بزرگان به ګرځي څوک په دعاګانې کوي څوک په کوم دی نپلونه کوي څوک په ختمونه کوي او څوک په چې دی دریا پنجکوڑہ پرې غاړه مانی لټون کوي نو زموږ سره کده لټون دی سي جوړېدل غوښتل غواړی نو سوال چې کوم دی بھائی په دې سین مانی چا چا چوم کورونه دي د الله د رضا چې کوم دی په دې چړونو په دې ډنډانو مانی په دې ډبونو مانی نظر واچوي چې چا ته معلومات شو زموږ لمبر په هر ځای کې شته دی د هر چا سره شته دی که دغه نه وي نو د باجوړ مقامي چې کوم دغلته کې لیوي سپورس هغو ته اطلاع کوي او که نه رات چې هر څنګه حکومت ته اطلاع کوي یو داسې مطلب داسې یو ځګې ته اطلاع کوي چې یار تاسو ته صرف دومره آگاهي وشي چې یاره د سینسو کوړې دی او د دې وارثان چرته دي نو د هغه پورې مالا دې ټول نوجوانان له دې غمزه په خاندان له ورکې رسد پلی الله سپارم د خپل ځان خیال ساتئ څوک چې په چار چا پیرچل کې د خپل ځان خیال نه ساتلی ناراضی چې مونږ تاسو ټول په جمع خیال ساتو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ یا الله کنن یو کسبه خدای پاکتی و مړې خدای پاک قدرت خپل مهربانه سره پیدا کی خدای مونږ هم مکړې د خاندان هم مکړې مونږ هم په امتحان کې مراولې دیم په امتحان کې مراولې دا کتون کې په امتحان کې مراولې خدای پاکا ستا سره ډېر ډېر انعامات شته خدای پاکا دام یو انعامات کوم دی په دې خاندان باندې پیرزو کا او رب جلال نظام موږ کوم دی رضا شه داسې رضا شه بیا نه رضا مشه او خدای پاک د ټولو امت مسلمه اتفاق او اتحاد نصیب کړي او وخت بدن کدن کنده کلمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد